کې چې څنګه څنګه روان دي دا ماشا الله زموږه کا شپې خپل تور دي او ډیر مزانه تور دي دا لار نه پاتې ده او لار هم ډېره پاتې ده کاشي وو چکر ته مزه وکړه کو نه کاشي به خراب کړل نه یار برابر ہوں گا اللہ دے خیر ہوگی اور لوکیشن دے لاکی ڈی رسیا دکھو کی ڈیلی رسیا تھی.